سلامونه ملګرو، څنګه کولی شو چې دغه رقم ته ویډیوګانې جوړې کړو یا هم له دې څخه ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړې کړو. نو تاسو به دغه رقم ته عکسونه یا ویډیوګانې څنګه جوړوئ مکمله طریقه مې په دغه ویډیو کې درته راوړې ده. ویډیو تر اخره پورې وګورئ، ویډیو مه سکپ کوئ. دا کومې ویډیوګانې تاسو ته په سکرین باندې ښکارېږي که نه له دې څخه هم تاسو ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړولی شئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ویډیو لایک کړئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. له ټولو مخکې به تاسو ته ما په ډسکرپشن کې لینک درکړی وي، په هغه لینک به کلیک وکړئ. تاسو به ډایرکټ براوزر ته راسئ. دلته به زه تاسو ته براوزر کې هم وښیم. تاسو براوزر خلاص کړئ. براوزر په سرچ کې به تاسو ورته ولیکئ Higgsfield AI به ورته ولیکئ. دغه هم چې کله ورته ولیکئ تاسو ته به دغه یو ویبسایټ راخلاص شي. دغه لومړی ویبسایټ به تاسو اوپن کړئ. کله چې دغه اوپن کړو په دې کې به دوستان تاسو لومړی یو اکاونټ لاګین کړئ. کله چې پروفایل باندې کلیک وکړئ دلته به تاسو ته ګورئ کولی شئ تاسو له ګوګل سره کنیکټ کړئ یا پر آی ډي سره. تاسو کولی شئ ایمیل لارې هم دغه جوړ کړئ. زه دا راځم ګوګل باندې کلیک کوم. ګوګل مې چې کله کلیک وکړ دلته زه اوس یو ایمیل ورته انتخابوم چې په دې ایمیل باندې تاسو کولی شئ په اسانۍ سره په دې کې اکاونټ جوړ کړئ. تاسو ته بیا د وړیا کوین درکوي کریډټ. کله چې تاسو دلته راغلی که نه په دې ځای کې به تاسو په دې دغه درې ډاټ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو مثال په دې اپګریډ باندې کلیک وکړئ. دلته به تاسو مثال یو پلان ورته اخلئ. مثال دلته ګوره میاشتنی پلان هم شته. مثال تاسو ته درکوي په $15 باندې د 12 یو کال لپاره ده. میاشتنی پیسې $15 ده. نو دغه مثال کریډټ دی، 1.5 کریډټ درکوي په میاشت کې. نو دغه هم بیا بل پلان ده، بیسټ پلان ده. دې کې مثال دغه تاسو کولی شئ دلته یو پلان واخلئ ځان لپاره چې هغه بیا تاسو کولی شئ په هغه باندې ډېرې ښې ویډیوګانې جوړې کړئ. مثال تاسو یو پلان باندې اخلئ که نه پلان باندې به کلیک وکړئ. دلته به تاسو مثال هغه کریډټ نمبر به ورکړئ. په دې کې مثال ته میاشتنی پیس مې انتخابولی شئ. ورته دلته مثال تاسو معلومات ورکولی شئ، د کارت معلومات چې دې کارت سره بیا تاسو کولی شئ هغه واخلئ ځان لپاره. په دې کې هر رقم ته تاسو ویډیوګانې جوړولی شئ. نانو بنانو تاسو ته مثال کوم تصویرونه جوړوي که نه په 4K کې یعنې بیخي به زبردست عکسونه تاسو لپاره جوړولی شئ. دا نانو بنانه دلته زه راځم په دې نشان باندې زه کلیک کوم. په دې مې چې کله کلیک وکړ ګوره دوستان تاسو ته دلته ټول هغه اپشنې ښکارېږي چې تاسو کولی شئ په ډېر اسانۍ سره دغه رقم ته ویډیوګانې جوړې کړئ. تاسو ګورئ دغه هر یو ویډیو تاسو کتلی شئ چې څه رقم ویډیو تاسو وغواړئ که نه په دغو سایز کې تاسو جوړولی شئ. نو دغه یو ډېر خوندور ویبسایټ ده. دا ډېر وخت راهیسې فعالیت کوي او په دې کې هر رقم ویډیوګانې جوړېږي. اکثره خلک یې د فلمونو لپاره د همدغه شان نورو کلیپونو لپاره دوی کاروي چې دې څخه دوی ګټه واخلي. نو زه راځم تاسو ته لومړی په دې نانو بنانه کې یو تصویر جوړوم. په نانو بنانه باندې زه کلیک کوم. په دې ځای کې دوستان تاسو کولی شئ یو عکس هم انتخاب کړئ. دلته یو پرامپ ورته ولیکئ. په دې ځای کې پرامپ هم چې کله ورته ولیکو بیا تاسو ته د هغه مطابق یو عکس جوړوي. زه یو پرامپ ورته لیکم. نو دوستان دلته زه راځم په دې ځای کې ما پرامپ ورته پیسټ کړ. دلته تاسو د عکس سایز انتخابولی شئ. تاسو کومه سایز کې عکس غواړئ. زه دلته ورته وایم چې ما ته عکس د یوټیوب په سایز کې د ټیک ټاک په سایز کې راته جوړ کړه. دلته یو کې باندې زه کلیک کوم. ګوره دوستان دلته ګورئ تاسو کولی شئ په های کوالټي کې جوړ کړئ. مثال 4K کې هم تاسو جوړولی شئ. دلته چې کله تاسو پرامپ ورته انتخاب که نه بیا تاسو یو تصویر هم جوړولی شئ. تاسو هغه تصویر کې ایډیټینګ کولی شئ. دلته زه په جنریټ باندې کلیک کوم چې زموږ لپاره دغه عکس جوړ کړي. لږ څه انتظار ورته کوو چې موږ ته دغه عکس جوړ کړي. اوس همدې ځای کې دوستان ویډیوګانو ته زه راځم. په ویډیوګانو کې ما ته ګورئ دغه ویډیو جوړه کړې ده چې تاسو کولی شئ دغه شکم د ښایسته ښایسته ویډیوګانې په جوړې کړئ. نو دغه ویډیو ما جوړه کړې ده په دې باندې. لږ څه انتظار غواړئ چې کله انتظار ختم شو بیا تاسو ته دغه رقم د ګوره عکس ما ته جوړ کړه. ما پرامپ ورته لیکلی و، ما ته په دې ډول سره عکس جوړ کړه. بیا راځم زه بیا ته په دې ځای کې زه اوس غواړم چې په یو عکس باندې زه خپلې خبرې ولګوم. تاسو کولی شئ چې په یو عکس باندې د هر چا خبرې ولګوئ. زه دلته راځم په دې باندې کلیک کوم. دې ځای ته کله چې تاسو راغلئ که نه دې ځای باندې کله کلیک وکړئ ګوره دلته ډېر رقم تاسو کولی شئ په دې کې ویډیوګانې جوړې کړئ. دلته زه سپیکینګ انتخابوم. مثال ته ګوره د خبرو غواړم چې یو عکس باندې خبرې وکړم. دلته مثال تاسو نورې هم آپشن انتخابولی شئ په دې کې د سپیکینګ خبرو لپاره. زه دلته په دې کینګ باندې کلیک کوم. کینګ لیف ساینس باندې کلیک کوم. په دې چې کله کلیک کړم بیا زه دا نیکسټ باندې ټاڼۍ باندې کلیک کوم. بیا دلته تاسو کولی شئ چې مستقیما په یو ویډیو باندې خبرې وکړئ. مستقیما په ویډیو باندې تاسو خبرې کولی شئ. همدغه شانتې داسې نورو طریقې هم په دې کې شته دوستانو.
زه په دې کې دغه ژبه باندې کلیک کوم کریټ ویډیو جوړوم ورته. په دې کې تاسو یو عکس راواخلئ. مثلا زه یو عکس رااخلم، دا عکس مې راواخیست، دا بل ځای کې هم تاسو بیا باید عکس راواخلئ. مثال که راواخلئ که راوانخلئ مشکل نشته، بیا تاسو ته مثال هغه ویډیو جوړوي حتما مشکل نشته. که تاسو بل عکس راواخلئ که راوانخلئ، دلته به تاسو پرامپ ورته ولیکئ که مثال دغه عکس باید څه رقم حرکت وکړي باید هغه رقم پرامپ ورته ولیکئ. دلته بیا تاسې لاندې مثال کینګ 2.15 ټربو دغه تیار انتخاب د ماډل. دلته تاسو مثال ثانیې وخت هم انتخابولی شئ. مثال د ویډیو باید 2 سکنډه جوړه شي، مثال کوم ریزولوشن کې باید جوړه شي، په 1080 کې او که په 220 کې. زه په 220 کې جوړوم، بیا زه په دې جنریټ باندې کلیک کوم چې مثال موږ ته دغه ویډیو جوړه کړي. اوس موږ څه انتظار ورته وکړو چې موږ ته دغه ویډیو جوړه کړي. ملګرو دغه ویډیو یې ماته جوړه کړله چې مثال ما پرامپ نه ورته لیکلی، ماته یې داسې یو له ځانه یو ویډیو جوړه کړله له عکس څخه. راځم بل ته، تاسو څه کولی شئ په دغو کې نورو څخه هم ویډیوګانې جوړې کړئ. دلته زه اوس مثال په دې باندې کلیک کوم، په دې کې تاسو مثال عکس به ورته اپلوډ کوئ، ورته زه خپل عکسونه ورته راخلم. ملګرو دلته ما خپل هغه عکسونه ورته انتخاب کړل، دلته ما عکسونه رااخیستي وو. دغه عکس څخه یې ماته دغه عکسونه جوړ کړل، د یوه عکس څخه یې ماته ګوره جوړ کړو. تاسو کولی شئ دې څخه نور هم ښایسته ښایسته عکسونه جوړ کړئ. چې کله مې جوړ کړه عکسونه، بیا په لاندې اپشن باندې کلیک وکړئ چې ماته دې څخه اوس ویډیو جوړه کړي. ښه، په دې کې تاسو نور ویډیوګانې هم جوړولی شئ، دغه تاسو لیدلی شئ. په دې کې تاسو نور ویډیوګانې جوړولی شئ، لکه هر ډول چې تاسو ته ویډیو خوند درکړي که نه. په دې کې داسې ویډیوګانې جوړېږي دوستانو چې تاسو به هېڅکله ذهن ته هم نه راځي هغه ویډیو. زه په دې باندې کلیک کوم، کینګ 2.8. په دې مې چې کله کلیک کړه، دلته زه یو عکس ورته راخلم، عکس مې انتخاب کړ، ورته بس په جنریټ باندې کلیک کوم. مثال 15 سکنډه ماته ویډیو جوړوي، زه لږ صبر ورته کوم چې ماته دغه مثال دغه ویډیو جوړه کړي. نو دغه د ملګرو زموږ ویډیو جوړه شوې ده. زه غواړم دا ویډیو وګورم چې ویډیو په څه ډول جوړه کړې ده. نو دغه ملګرو عکس ده چې دوی ماته د عکس څخه ماته دغه ویډیو جوړه کړله. نو تاسو کولی شئ په دې کې نورې هم ډېرې ښې ښې ویډیوګانې جوړې کړئ. په دې ځای کې مثلا تاسو ایمیج تصویر هم جوړولی شئ، ویډیوګانې دي، ایډیټ ته مثال تاسو کولی شئ په ایډیټ وکړئ په خپلو عکسونو کې. دغه شان ماډل ده، ډېر نور شیان په دې کې موجود دي دوستانو. تاسو خپلې ویډیوګانې کتلی شئ، مثال تاسو کومې ویډیوګانې جوړې کړې وي. پروفایل ته راځم، پروفایل کې دلته ستاسو نوم ښیي. ګوره دلته تاسو کولی شئ خپلې ویډیوګانې اپلوډ کړئ او ملګرو سره شریک کړئ. دغه ستاسو اکاونټ ده، په دې ځای کې مثال دغه ستاسو اکاونټ ده، په دې کې تاسو کولی شئ دغه شیر کړئ له ملګرو سره. او بل دغه ستاسو مخ صفا کوي، مثال دغه تاسو یو تصویر ورته اپلوډ کړئ، په دې کې مثال تاسو کولی شئ خپل عکس صفا کړئ. په دې ځای کې تاسو دلته راسئ، هغه ته راسئ، دلته ګورئ تاسو خپل اکاونټ دلته معلومولی شئ، خپل اکاونټ نوم بدلولی شئ. په دې ځای کې تاسو که یو پرومو کوډ لرئ، دلته پرومو کوډ ورکړئ، تاسو ته وړیا هغه درکوي، کریډټ درکوي، دلته ګیفټ کوډ هم درکوي، مثال ګیفټ هم درکوي. دلته سبسکرپشن تاسو مثال پلانونه ښیي چې تاسو کوم پلانونه فعال دي کوم غیر فعال دي، هغه پلانونه دلته څه هم دغه وړیا نه ده. نو تاسو کولی شئ په اسانۍ سره په دې کې هغه اکاونټونه جوړ کړئ، بیل بیل اکاونټونه، د هغو له لارې کولی شئ په دې کې تاسو ویډیوګانې جوړې کړئ. نو دغه ویډیو وه، هیله لرم چې دغه ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي.